آیا تاسو په 2025 کې د سوشل میډیا نه پیسې ګټل غواړئ؟ تاسو غواړئ زه د سوشل میډیا نه ښه ډېرې پیسې وګټم، د فیسبوک نه وګټم، د ټیک ټاک نه وګټم، یوټیوب نه وګټم. نو بالکل تاسو ته ګټلی شئ که تاسو دا ویډیو پوره وکتل. ځکه په نن ویډیو کې درله ما یو 3 داسې نیشز راوړي دي که چېرته تاسو په هغې باندې په 2025 کې کار وکړو نو انشاءالله چې په 2026 راځي نو تاسو بالکل د سوشل میډیا نه ښه ډېرې پیسې ګټئ، یو کامیاب یوټیوبر به د سوشل میډیا نه پیسې ګټل څه ګران کار نه دی او اسان کار هم نه دی. ځکه که تاسو یو په طریقه کار دی په هغې باندې تاسو کار وکړو هېڅ ګران کار هم نه دی، تاسو په اسانه باندې هم پیسې ګټلی شئ. اوس په نن ویډیو کې چې درله ما کم 3 نیشز راوړي دي اوس دا کم دی په دې باندې موږ څنګه کار کولی شو دا به درته وروسته وایم. خو ټول اول زه تاسو د سوشل میډیا په پالیسۍ باندې پوه کړم ځکه د هر شي خپل یو رولز وي، خپله پالیسي. که تاسو په هغې باندې کار کوئ امید دی چې تاسو مخې ته ځئ. ډېر شي ملګري سوشل میډیا ته راشي میاشت کار وکړي، هفته کار وکړي، 2 میاشتې کار وکړي خو بیا واپس ناامیده ځي چې د سوشل میډیا نه پیسې نه ګټل شي. دا کمې غلطیانې کوي او که چېرته تاسو هم دا غلطیانې وکړئ نو تاسو هم د سوشل میډیا نه یو روپۍ نه شئ ګټلی. سوشل میډیا ته هر سړی راتلل غواړي خو که تاسو چېرته سوشل میډیا ته راځئ نو په یو نوي سوچ باندې راځئ. که موږ وګورو زموږ زیاتره ملګري صرف په دې سوچ باندې راځي چې زه به د سوشل میډیا نه ښه ډېرې پیسې وګټم ځکه زما ګاونډی، زما رشته دار یا بل څوک جانا پهچانا چې دی هغه د سوشل میډیا نه ډېرې پیسې ګټي او هغه داسې قسم ویډیو سازوي دې نیش باندې کار کوي. زه به هم په دغه نیش باندې شروع کړم، په دغه ټاپکس په سازوم ویډیوز نو زه مخکې لاړ شم او د به ښه ډېرې پیسې به وګټم. نو هېڅ کله هم نه، نو چې کله هم تاسو سوشل میډیا ته راځئ په یو نوي سوچ باندې راځئ، ځان له یو نوی ټاپک خوښوئ. اوس زیاتره خلک وایي چې اویس د سوشل میډیا نه پیسې ګټي نو زه هم ټیک ویډیو سټارټ کړم. بالکل سټارټ کا، خو که زه تاسو ته اوس وایم چې په ټیک ویډیوز کې کمپټیشن زیات دی، دومره زر پکې ته نشي کامیابېدی نو دا خبره به غلطه نه وي. ځکه ډېر خلک ټیک ټاک ته راله، یوټیوب ته راله، فیسبوک ته راله، ټیک ویډیوز سټارټ کړي خو واپس ناامیده لاړه. ها اوس ځینې ملګري به داسې هم وي چې په هغه کې به دا سکلز وي، دا صلاحیت به پکې چې هغه ټیک ویډیوز ښه سازولی شي نو بالکل هغه هم مخې ته تللی شي. خو که تاسو چېرته په یو نوي سوچ باندې راشئ، یو نوی نیش راوړئ نو تاسو به 100% زه تاسو له ګرنټي درکوم چې تاسو به کامیابېږئ، تاسو مخې ته ځئ. بل تاسو کله سوشل میډیا ته راشئ نو تاسو د پیسو سوچ مه کوئ، تاسو په خپل کانټینټ، په خپلې ویډیو د هغې په کوالټۍ باندې فوکس وکړئ چې څومره ښه تاسو کانټینټ راوړئ هغومره به زیات خلک هغه خوښوي، هغومره به تاسو مخې ته ځئ. کوشش کوئ تاسو ځان له د یوټیوب چینل راون کړئ یا فیسبوک راون کړئ، انسټاګرام راون کړئ، دا شی ټیک ټاک راون کړئ. دا ټول غټ مهنت تاسو په تمنیل باندې کوئ، دا شی په ویډیو کوالټۍ باندې. اوس مثال کې طور پر یو کس یوټیوب سټارټ کو دله څه پکار دی، دله پکار دی چې د ټول اول دی په تمنیل باندې کوشش وکړي. اول خو دله په ویډیو باندې کوشش پکار دی چې ویډیو ښکلې سازي کړي، کله هر قسم ویډیو سازي، که فني سازي، کوشش دی وکړي چې خلک به ډیر زیات وخاندي. که ویلاګ سازي پکار دی دله داسې هوک جوړ کړي، داسې څه وکړي چې دا ویلاګ خلک پوره وګوري. بیا د هغې سره چې کوم دی تمنیل دی، تاسو تمنیل ځان له خپلې ډیزاین کوئ. دا شی که تاسو وګورئ بیا د هغې نه پس دا دی چې هغه پراپر SEO وکړي. کوم د یوټیوب چې SEO ده چې هغه ښکلې پراپر وکړي، کوم هیشټیګ دي دا شی کوم ټیګز دي هغه مزدار ولګوي په ویډیو کې. امید دی چې د ویډیو به مخ ته ځي، د چینل به مخ ته ځي، دی په سوشل میډیا کې کامیابېدی شي. او د ټولو اهم خبر دا چې کله هم تاسو سوشل میډیا ته راځئ نو صرف یو پلیټ فارم ته مه راځئ. مطلب تاسو رالی صرف ټیک ټاک ته نو صرف ټیک ټاک ته مه راځئ. ټیک ټاک ته راشئ یا تاسو یوټیوب ته رالی نو صرف یوټیوب ته مه راځئ. ټیک ټاک ته رالی دغه شی ځان له یوټیوب هم سټارټ کړئ، فیسبوک هم سټارټ کړئ، انسټاګرام هم سټارټ کړئ. دا غټ 4 پلیټ فارم دي دا تاسو خامخا سټارټ کړئ. بیا د دې نه پس تاسو د دې خبرې خیال ساتئ تاسو کوم نوم ږدئ، تاسو کوم نیم ږدئ یا یوزر نیم ږدئ، دا تاسو یونیک دی، مطلب ناشناک دی. داسې نه چې د هغې باندې د مخکې د اکاونټ سي چینل وي نو چې کله هم تاسو ځان له نوم سلیکټ کوئ، ځان له نیم سلیکټ کوئ، تاسو د ټول اول هغه په یوټیوب کې هم سرچ کوئ، فیسبوک کې هم سرچ کوئ، په انسټاګرام کې هم سرچ کوئ. اوس دا نوی نوم به موږ اکدو څنګه نو تاسو د چیټ جی پی ټي نه هیلپ اخیستی شئ، د هغې په مدد سره تاسو ځان له یونیک یو ناشنا نوم ایښودلی شي. نو اوس راځم خپل وعدې طرف ته. ما تاسو له کوم 3 نیشز راوړي دي که چېرته تاسو په هغې باندې کار وکړو نو امید دی چې تاسو به کامیابېږئ، ستاسو ویډیوز به مخ ته ځئ، تاسو په سوشل میډیا کې مخ ته ځئ او ښې ډېرې پیسې ترې ګټلی شئ. اوس هغه 3 نیشز کم دي. نو اوس په دې کې چې اول نمبر کوم نیش دی نو هغه دی فیکټ ویډیوز. تاسو به کتلي داسې ویډیوز په اردو کې، په هندۍ کې، په انګلیش کې د خلک د یو شیز په باره کې معلومات ورکوي. مطلب هسټاریکل فیکټ شو، دغه شانې کلچرل شو، د دې سره سره د کنټریز په باره کې. مطلب تاسو به کتلي هغه ویډیو چې څوک وایي په دې ملک کې داسې چل شوی یا پخوا دا باچا راغلی، د دې سره سره دغه شان د برج خلیفه په باره کې دا کله جوړ شوی، څومره خرچه پرې راغله، دا په کوم ځای کې دی. نو دغه شانې ویډیوز چې کوم دي تاسو به کتلي دغه فیکټ ویډیوز دا په پښتو کې نشته. دا 3 نیشز چې زه تاسو ته کوم ښیم دا به تاسو پښتو کې سټارټ کوئ. داسې چینل داسې آی ډي په پښتو کې نشته. نو که چېرته تاسو سټارټ کړل په صحیح محنت سره ښکلې ویډیوز یې ایډیټ کولې او په دې باندې تاسو چینل سټارټ کړو 100% زه ګارنټي درکوم چې تاسو به کامیابېږئ، تاسو په سوشل میډیا کې مخ ته ځئ، ډېرې پیسې به ترې ګټئ. اوس دویم نمبر زما چې کوم نیش دی نو هغه دی خوابو کې تعبیر، د خوبونو تعبیر په پښتو کې نشته. که چېرته تاسو وګورئ نو په یوټیوب کې په دې باندې ډېرې ویډیوز اپلوډ شوي دي، هغه صرف په اردو کې دي او تاسو په هغې باندې ویوز وګورئ نو په لکونو کې ویوز اخیستي دي، په پښتو کې نشته. هر سړی د شپې خوب ایني او بیا سهار غواړي زه د هغې تعبیر وباسم. تاسو کوشش کوئ چې صحیح تعبیر د هغې وباسئ، ځان سره چې کوم د خوبونو تعبیر والا کتابونه دي هغه راوړئ. تاسو د یو خوب په تعبیر باندې داسې ویډیو سازوئ، بل ورسره څوک خوب ویني یوټیوب ته به راځي سرچ کوي به تاسو ویډیوز به ورته راوړي، هغه به کتلی کېږي. ځکه په دې باندې ډېر زیات سرچ دی، ډېر خلک خوبونه ویني او سهار بیا د هغې تعبیر ایستل غواړي. دا شی دریم نمبر کوم نیش چې دی هغه دی د کوکینګ په باره کې. تاسو به لیدلی په اردو کې یا په انګلیش کې یا په هندۍ کې خلک کوکینګ کوي،
کوي دا غي مبارک بیا وایي چې دا ما څنګه پوښ کو مطلب تاسو سپه خوي او باغ باندې وایي چې زدا شي زدن په خوما او پدې کې دا شي زون لګي دا د شنی تیاریږي نو کدا چرته په پخلی کې ایکسپرت یې تاسو ما خزاله چینل روان کړئ آی ډي روانه کړئ د ټیک ټاک د دې سره د شنی فیسبوک پیج او انستګرام کې هم خې جوړي امید دی تاسو چرته په دې درې نیشز باندې کار وکړو 100% تاسو له ګارانټي در کوم چې تاسو به کامیابیږئ دې درې نیشز باندې کار وکړئ په دې باندې ما په خپل سرچ کړئ په پښتو کې به داسې یو غټ چینل نشته داسې یو غټ آی ډي نشته چې هغه مطلب هم په یوټیوب کې فیسبوک کې انستګرام کې ټیک ټاک کې که تاسو چرته په دې درې نیشز باندې کار وکړو صحیح طریقه باندې کلیم ایډیټ کړئ صحیح انفارمیشن ورکړه تمدیل مولو کوئی سیو مول پراپر وکړه نو ان شاء الله چې 2026 راځي تاسو به خډیر شي فالوورز خډيري پیسې به ګټئ دا ویډیو شیر هم کړئ که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ ځکه دغه شان انفارمیټیو ویډیوز روزانه راوړم تاسو په ټیم درسي جزاک الله